جرانو لیدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په تیر درس کې مونږه په کویک بوکس پروګرام کې په میک جنرال جورنال انټریز باندې په تفصیل سره خبرې وکړې، او د میک جنرال جورنال انټریز د تاریخ نه مختلف قسمه ترانزیکشنونه په کویک بوکس کې ریکارډ کړو. نو نن چې دی مونږ تاسو په کویک بوکس پروګرام کې په لس مینو کې پایټم لس باندې خبرې کوو. ګوري که ستاسو هر نوع بزنس وسي، هر نوع کاروبار وسي، یا به تاسو تنه خدمات خلکو ته وړاندې کوئ، یعنی ستاسو بزنس چې دی صرف سرویس به خلکو ته وړاندې کوي، او یا به هم تاسو یو جنس د یو وینډر څخه اخلئ او بیرته به په خپل کسټمر باندې خرڅوئ. نو که چیرې تاسو یو جنس اخلئ په کسټمر باندې بیرته خرڅوئ، او یا تنه خدمات کسټمرانو ته وړاندې کوئ، تاسو دغه ټول معلومات باید په آیټم لیست کې لیست کړئ. که چیرې یو پروډکټ اخلئ، که یو وي که لس وي که زر وي، دغې ټول نومونه به تاسو په آیټم لیست کې لیست کوئ. او که چیرې تاسو یو خدمات وړاندې کوئ، که هر نوع خدمات اوسي، تاسو دغه نومونه ټول په آیټم لیست کې باید دلته لیست کړئ. ځکه که سرویس آیټم وړاندې کوئ، که سبا تاسو کسټمر ته انوایس جوړوئ یا سیل آرډر جوړوئ یا کوټیشن ورکوي، کچری دا تاسو مخکې د مخکې نه جوړ کړی نه، نو الته سرګردانه کیږي، بیا مجبور استی الته دا یو یو دانه جوړ کی. ځکه که انوایس ورکول کیږي په کسټمر ته، کوټیشن ورکول کیږي، یا د سرویس آیټم ورکول کیږي، یا د پروډکټس ورکول کیږي، نو په دې خاطر مخکې د مخکې نه دا تاسو په آیټم لیست کې لیست کړئ. نو لازم څه چل کوم، په آیټم لیست باندې کلیک کوم. کله چې ما په آیټم لیست باندې کلیک وکړو، دا سی وصفه ما تخلاص شوه. دا چې ګوري دلته دا باز ایتمونه چي دي، دا مخکې د مخکې نه جوړ شي. ولې مخکې د مخکې نه جوړ شي دي؟ ګوري کچيري تاسو په کویک بوکس پروګرام کې یو کمپني فایل نوي جوړوي، او الته تاسو کویک بوکس پروګرام ته انټرویو وکړي، یو مشخص انډستری ټایپ انتخاب کړي، نو کویک بوکس پروګرام د همکاري په خاطر باندې څه چل کړي، تاسو ته د هماغه انډستری ټایپ په اساس باندې بلټ ان چارټ اف اکاونټ راوړي، او بلټ ان آیټم لیست راوړي. تاسو دا آیټم لیست چې تاسو ګورئ، دا مخکې نه جوړ شوی دی. دې کې نور زیاتو هغه ما ډیلیټ کړو، دا کوم چې ضروري و ماته پکارو دا مې پرېښودلو، او چې کوم ضروري نو هغه مې ختم کړو. دا چې تاسو ګورئ، اول کالم چې دی د آیټم نیم په نامه دی، دلته د ټولو آیټمونو نومونه راځي، دلته دغه ډسکرپشن راځي، دلته دغه ټایپ انتخاب شوی دی چې دا کوم نوع آیټم دی، سرویس آیټم دی، انوینټری پارټ دی، نن انوینټری پارټ دی، انوینټری اسمبلی د څه ده، او دغه نه وروسته موږ سره دغه هغه اکاونټونه دي چې دغه آیټم ورسره لینک شوی دی، او دوی خو ته نور معلومات دي. نو که چیرې تاسو وغواړئ چې خپل کمپنی سرویس آیټم یا آیټمز په کویک بوکس کې په آیټم لیست کې اضافه کړئ، نو په دغه سپینه صفحه چې په هر ځای کې ستاسو خوښې رایټ کلیک وکړئ، نیو انتخاب کړئ، یا د کیبورډ نه کنټرول ان کلیک کړئ، یا دلته راشئ د آیټم د دیز کې نیو انتخاب کړئ، ټول یو شی دی. چې کله تاسو په دې کلیک وکړئ، بیا داسې یو سپینه صفحه موږ ته راځي، یو بل وینډو موږ ته خلاصیږي. اولین کار چې مونږه باید دلته وکړو، باید مونږه خپل د آیټم ټایپ مشخص کړو. چورو دغه آیټم چې زه دلته رسومه، دا کوم ټایپ دی؟ سرویس ټایپ دی، یعنې د دې آیټم هغه اصلي ټایپ چې دی سرویس دی، دا انوینټری پارټ ده، انوینټری اسمبلی ده، یا نن انوینټری پارټ دی. سرویس څه ته ویل کیږي؟ ګوره که چیرې زموږ کمپنۍ صرف خدمات وړاندې کوي، لکه څنګه خدمات وړاندې کوي، دا اوس ګوره زه د کویک بوکس ډیسکټاپ ټریننګ ورکوم کنه، دا خپله یو سرویس آیټم دی. که چیرې زه د همدغه کویک بوکس ډیسکټاپ په نامه باندې سبا د چانه پیسې اخلمه، او هغه زه غواړم کویک بوکس کې ورسوم، نو دلته باید په دې آیټم لیست کې ټایپ چې دی سرویس انتخاب کوم، او دلته دغه نوم ورته ورکوم. چې کله زه انوایس جوړوم، باید دس آیټم باید زه هغه خپل کارمند ته یا خپل شاګرد ته یا مشتری ته انوایس جوړ کړم. کچيري مونږه په صدیق عمر مارکیټ کې فرض مثال یو دکان لرو د کمپیوټر فروشي، او په هغه کې د کمپیوټر د خرڅولو ترڅنګ مونږ څه کوو؟ ریپیر اینڈ مینټیننس هم کوو. دا ریپیر اینڈ مینټیننس خپل یو سرویس آیټم دی، نو دلته باید مونږ په کویک بوکس پروګرام کې په آیټم لیست کې ټایپ باید سرویس انتخاب کو، دلته د ریپیر اینڈ مینټیننس په نامه باندې یو آیټم جوړ کو. کچيري مونږه شافخانه په نظر کې ونیسو، بعضي شافخانه یا تاسو کله چې ډاکټر ته مراجعه کوئ، غواړي چې ډاکټر تاسو وګوري، تاسو دوا ولیکي او نقشه ولیکي، نو تاسو هغه ډاکټر ته یو مشخص فیس ورکوئ که نه ورکوئ؟ د ډاکټر فیس په نامه باندې.
دا خپل مثلا یو سرویس آیټم دی، که چیرې تاسو په شفخانه کې کار کوئ او دغسې پیسې تاسو ترلاسه کوئ د ډاکټر فیس په نامه باندې، نو تاسو به بیا هم دلته ټایپ کې سرویس انتخابوئ، دلته به یو آیټم جوړوئ د ډاکټر فیس په نامه باندې. نو زه څه چل کوم، راځم تاسو ته یو څو دانې سرویس آیټم ټایپ آیټمس جوړوم. نو څه چل کوم، راځم دلته لیکم چې زه یو آیټم جوړوم چې دغه ټایپ سرویس دی، نوم یې دی ډاکټر فیس په نامه باندې. او کټګری کې که څه انتخابوئ که نه انتخابوئ هغه ستاسو خپله خوښه ده. که چیرې تاسو غواړئ مشخص کټګری جوړه کړئ، دلته وګورئ بعضې مانه مخکې د مخکې نه جوړ کړي، ډاکټر فی په نامه باندې، ریپیر اینډ مینټیننس په نامه باندې، ټریننګ په نامه باندې. که چیرې یو نوې کټګری جوړوئ، تاسو اډ نیو باندې کلیک وکړئ، نوې کټګری دلته جوړه کړئ. زه ورته یم چې دا تیار بلټ ان کټګری ما خپله مخکې نه جوړه کړې، دا ډاکټر فی په نامه باندې یو کټګری ما جوړه کړې، دا اخلم. که چیرې دا وانخلئ هیڅ نو مشکل نه لري، خو د منیجمنت په خاطر باندې، په دې خاطر باندې چې ستاسو دا معلومات د سرویس آیټم لږ ډېر منظم کار شي، ښه کار شي، تاسو څه چلو کوي یو کټګری جوړه کوي. بل یونټ آف میزرمنټ دلته تاسو انتخابوئ دغه آیټم دپاره چې تاسو جوړ کړو چې دغه ټایپ سرویس دی. یعنی تاسو چې دغه ډاکټر فی غواړئ چې مثلا دا میزور کې د څه شي په واسطه باندې میزور کوي، دا زه د ایچ په واسطه باندې څه کوم میزور کوم. یعنی مطلب چې هر یو مریض راځي او ډاکټر هغه ګوري، باید دغه په مقابل کې 200 یا 300 روپۍ فیس موږ دغه نه واخلو. نو د یونټ آف میزرمنټ څه شو؟ ایج شو. هغه نه لاندې دلته زه راځم ډسکرپشن کې اوس معلومات لیکم چې بس معلومات پر همدغه آیټم نوم کاپی کوم او دلته لاندې پیسټ کوم، دلته پیسټ کوم. ریډ کې تاسو چلو کوي تاسو هغه فیس تعین کړئ چې مثلا دغه ډاکټر چې مریض ګوري څومره فیس ترې نه اخلي. ما ولیکه 300 افغانۍ، صحیح شوه. او ټاکس کوډ کې تاسو دلته څه چلو کوي؟ نن ټاکسیبل انتخاب کوي. د دې په سر باندې مونږ د مریض څخه نور ټاکس اخلو که نه اخلو؟ نه. بل دلته چې دی تاسو باید یو انکم اکاونټ انتخاب کوي چې دغه ډاکټر فیس چې څومره جمع کیږي دا باید په هغه اکاونټ کې جمع شي. زه دلته راځم ګورم چې د ډاکټر فی په نامه باندې کوم انکم اکاونټ زه لرم که نه لرم. دلته تاسو وګورئ دا زما چارټ آف اکاونټ دی. په چارټ آف اکاونټ کې زه صرف تقریبا دوه قسمه انکم اکاونټونه لرو، یو کنسټرکشن انکم دی، یو جاب انکم. زه ورته چې زه ځانته څه کوم، یو بل انکم اکاونټ جوړوم. راځم اډ نیو باندې کلیک کوم. اډ نیو باندې چې کلیک وکړو دلته نمبر ورته ورکوم 15200، ځکه 15200 سل پورې نمبر انکم اکاونټ رسیدلی دی. دغه نه وروسته زه دلته نوم ورته ورکوم چې نوم څه رقم ورته ورکوم چې زه ورته یم چې څومره فیس زه د ډاکټر د فیس په نامه جمع کوم د مریضانو څخه. هغه باید په کویک بوکس کې په چارټ آف اکاونټ کې په نوم د ډاکټر فی په نامه باندې یو اکاونټ وسي او دا پیسې باید ټولې هلته جمع شي. هغه نه وروسته څه کوم؟ سیو ان کلوز باندې کلیک کوم. نو تاسو وګورئ دلته ما یو ما سره یو اکاونټ جوړ شو د ډاکټر فی په نامه باندې. دغه نمبر دی 15200 او ټایپ یې د انکم او واحد یې پولیچ دی افغانۍ ده. نو اوس چې زه څومره د ډاکټر فیس په نامه باندې فیس د مریضانو څخه غونډوم، نو هغه به اټومیټیکلی په انکم سټیټمنټ کې په دغه اکاونټ کې ماته ښیي او په دغه اکاونټ کې به جمع کیږي. دغه نه وروسته څه چل کوم؟ زه اوکې باندې کلیک کوم. چې کله اوکې کلیک کوم تاسو وګورئ ما سره یو دانه آیټم جوړ شو. د څه په نامه جوړ شو؟ د ډاکټر فی په نامه باندې. ډسکرپشن کې هم ډاکټر فی لیکل شوی دی. که چیرې نور معلومات تاسو لیکئ دا ایډټ کې مشکل نشته، ما لنډو لیکم. او ټایپ سرویس انتخاب شوی دی او کوم اکاونټ سره چې دا لینک شوی دی په نوم د ډاکټر فی دی. واحد اندازهګیري د چی دی؟ ایچ دی. او پرایس څومره دی؟ پرایس 300 افغانۍ انتخاب شوی دی. پوه شئ په خبر باندې. په همدې شکل باندې زه یو څو دانې نور انکم اکاونټونه جوړوم. رایټ کلیک مې وکړ، نیو مې انتخاب کړو، دلته ټایپ کې مې سرویس انتخاب کړو. دغه نه وروسته مې آیټم ته نوم ورکړو. مثلا زه ام د کویک بوکس ډیسکټاپ ټریننګ ورکوم، ام آنلاین ټریننګ ورکوم. نو د دې تاریخ نه چې کوم انکم زه ترلاسه کوم، باید د دې لپاره زه یو آیټم جوړ کړم. څه رقم آیټم جوړ کړم؟ سرویس آیټم جوړ کړم په آیټم لیست کې. نو دلته ما نوم ورته ورکړ کویک بوکس ډیسکټاپ ټریننګ، او یونټ آف میزرمنټ مې ایچ انتخاب کړو. ډسکرپشن کې لیکم چې دس ټریننګ انکلودز یا انکلود کویک بوکس بیسک ټو ایڈوانس لیول آف کویک بوکس ډیسکټاپ ٹریننگ. دا مې ورته ولیکو. ریټ کې څه چل کوم؟ لیکم چې 3000 افغانۍ، ځکه هر کس چې سبتی نام کوي د ٹریننگ لپاره دغه فی 100 روپۍ دی، 3000 افغانۍ دی. ټاکس کې نن ټاکسیبل انتخابوم. او په اکاونټ کې ګوري تاسو وګورئ دلته تاسو په دغه اکاونټونه نه انتخابوئ، دا انکم اکاونټونه دي چې دلته، ځکه
دغه انکم چې موږ تر لاسه کوو دا نه د ډاکټر فی مربوط کیږي نه د جاب انکم مربوط کیږي نه د کنستراکشن انکم مربوط کیږي زه باید یو بل اکاونټ جوړ کوم چې ټایپ انکم وسی او نوم وسی په نوم د ټریننګ انکم صحیح شو نو ما سره داسې یو اکاونټ نشته دلته چې دغه ټایپ انکم وسی او نوم وسی ټریننګ انکم نو څه چل کوم لازم بر ازم دلته اډ نیو باندې کلک کوم یو نوی اکاونټ جوړوم نمبر او تور کوم 15300 زکه تر 200 پورې نمبر خو رسیدلی دی او نوم تور کوم ٹریننگ انکم دا میں ورته نوم ورکو سیو ان کلوز میں کلک اس گوری چی سمر کسانو تا ز دغا آئیٹم انتخاب ہوں پا انوائس کی کوئک بکس تو سٹاپ رننگ او سمر پیسی شید دغا کوئک بکس تو سٹاپ رننگ نا ترلاسا کوم باغا با ٹریننگ انکم کی جمع کی گی ماتا دغا نروس تا زسا کوم اوکی با نکلک کوم نتاس دلتا ما سر یو سپلنگ چک رازی دا ٹول اگنور کوم نتاس ہو گوری ما سر یو بل آئیٹم جوڑ شو نومی دی کوئک بکس تو سٹاپ رننگ دای ډسکرپشن دی ټایپ سرویس انتخاب شوی دی اکاونټ چې دا سره لینک دی لینک دی په نوم د ټریننګ انکم دی او یونټ اف میزرمنټ چې دی واحد اندازګیری دی د ایچ دی او فیس دی یا ریټ یا پرایس دی 300 افغانۍ په همدې شکل بیا رایټ کلیک کوم یو څو نور د نور سرویس آیټمز جوړوم راځم لیکم مثلا زه صدیق عمر مارکیټ کې دکان لرم د کمپیوټرو ال د بازي خلک ماته کمپیوټر راوړي د انستالیشن لپاره زه چې هغه د انستالیشن کوم خدای یو خدمات دی وړاندې کوم ده نو داغه په مقابل کې اوس پیسې تر لاسه کوم نو چې کله زه دا پیسې تر لاسه کوم نو دلته باید په لیست مینو کې په آیټم لیست کې زه یو آیټم ولرم په نوم د انستالیشن چې ټایپ سوسی سرویس سوسی نو زه څه چل کوم زه تم چې نو آیټم جوړوم په نوم د انستالیشن فیس په نامو باندې انستالیشن فیس په نامو باندې او یونټ اف میزرمنټ ایچ انتخابوم بیا کچيري دغه یونټ اف میزرمنټ ستخ وخني بل جوړول غواړي بل انتخابول غواړي اډ نیو باندې کلک دلته خدای بلا یونټ اف میزرمنټ ما سره شتري واحد اندازګيري شتري نو دې ځین تاسو غو انتخابول شي نو څه چل کوم تم دا ایچ صحیح ده او په ډسکرپشن کې لیکم چې this installation includes windows wo comma at comma last n yoles installation yani pade ki munga kachiri chata wo installation ko ta installation ko last ya yoles da tool pade ki include di kharit se likhe rate ta 200 afghani likhum tum che har chata mung installation ko da ka muqabil ke 200 afghani khlo او tax code ki non taxable intikhab ho ma او اکاؤنٹ کې باید یو بل اکاؤنٹ دې انتخاب کوم ګوره اوس دې ته پر اساس نشم کولای چې ٹریننگ انکم انتخاب کوم ډاکټر فی انتخاب کوم جاب انکم انتخاب کوم ځکه دا د دې مربوط نه کیږي نو څه چل کوم دلته یو بل مین اکاؤنٹ جوړوم په نوم د چی شي ریپیر اینڈ مینټیننس په نامه باندې کچيري ته غواړې چې مثلا خپل د کاروبار چې چاته تا ریپیر اینڈ مینټیننس کړی چاته انسټالیشن کړی دا پیسې ټول یو اکاؤنٹ کې په نوم د ریپیر اینڈ مینټیننس ته ځای په ځای کې او دا مغ پاسه سره پور کړی نو یو اکاونټ جوړ کی کچيري غواړي چې نه زه غواړم چې د انسټالیشن فیس یو مشخص اکاونټ واړوم کچيري د میاشتې په اخر کې زه غواړم چې معلوم کوم ما څومره پیسې د انسټالیشن د تاریخ نه راوړې دي نو بیا تاسو باید جدا مشخص اکاونټ هغه د پاره جوړ کړئ انکم اکاونټ جوړ کړئ او کوته چې نه خیر د فرق نه کوي د ریپیر اینڈ مینټیننس په نامه باندې اکاونټ جوړوم د انسټالیشن مغه سره لینک کوم د انسټالیشن نه چې کوم پیسې راوړم د ریپیر اینڈ مینټیننس نه چې کوم پیسې راوړم ټول دې یو اکاونټ لاړ شي نو بیا یو انکم اکاونټ جوړ کا ټایپ انکم واخلا او نوم متور کا ریپیر اینڈ مینټیننس او کچيري تاسو غواړې جدا جدا د اکاونټونو جوړ کې هم مشکل نشته دی نو زه چل کوم راځم دلته اډ نیو باندې کلک کوم اډ نیو باندې کلیک کوم نمبر تور کوم چې 15300 او نوم تور کوم نوم سور تور کوم چې ریپیر اینڈ مینټیننس په نامو باندې صحیح شو دا نوم مې تور کوم انکم ریپیر اینڈ مینټیننس انکم دا غن روس سیو ان کلوز مې کلیک کوم او دا غن روس مې اوکی باندې کلیک وکم اوس چې د انسټالیشن فیس د تاریخ نسومر به سیز لاس سره وروم دا به اتوماتیکلی دغه انکم اکاونټ سره یعنی دغه انکم اکاونټ کې به جمع کیږي او د سره زکه چې دا مونږ د سره لینک کړی دی په همدې شکل زه بل سرویس آیټم جوړوم رائټ کلیک کوم نیو انتخاب کو نیو میش انتخاب کو دغه نروسته بیا یو سرویس آیټم جوړوم په نوم د چی شي په نوم د ریپیر اینڈ مینټیننس په نامه باندې ریپیر اینڈ مینټیننس په نامه باندې صحیح شو یونټ اف میزرمنټ ایچ انتخاب اومه او ډسکرپشن کې لیک همدغه ټیکس کاپی کوم ریپیر اینڈ مینټیننس او دلته پیسټ کوم پریټ کې چې دی دازل چی شي نه لیکم
ولی چې شنه لیکم ځکه ریپیر اند مینټیننس د یو موضوع ده چې دا مشخص نه ده چې زه به چانه 1500 اخلم چانه به 1000 اخلم چانه به 2000 اخلم بعضی وخت کې شکی چې یو ریپیر من کو د یو کمپیوټر د لپټاپ یا ډیسکټاپ اغه نن 2000 روپے اخلو بعضی وخت 300 روپے اخلو بعضی وخت 500 روپے اخلو نو په دې خاطر ریټ زو نه مشخص کوم نو تاسو بم دس چلو کې چې کم سرویس تاسو وړاندې کوي کسٹمر ته بره که داغه ریټ مشخص نه او روسته تاسو هغه ته نه وي نو دلته به دا ریټ کې بیا چی شي نه لیکي او ټاکس کوډ کې څه چل کوم بیا نن ټاکسبل انتخابوم او په اکاونټ کې بیا هم څه انتخابوم ریپیر اند مینټیننس انکم اکاونټ ته انتخابوم داغه روسته اوکی باندې کلیک کوم او دا سپیلینګ چیک څه کوم اگنور کوم اوس وګوره بل اکاونټ ما سره جوړ شو په نوم د ریپیر مینټیننس ټایپ سرویس انتخاب شوی دی او دی اکاونټ سره لینک شوی دی او یونټ اف میزرمنټ ایچ دی او پرایس نه لري چې کچېری پرایس نه درو دل په دې معنی چې دا سپیسیفیک نه دی دا به روسته تاسو مشخص کوي په همدې شکل تاسو وګوره ما کویک بوکس ډیسکټاپ ټرننګ په نامه یو ائټم جوړ کړی دی سره کوم ائټم سرویس ائټم یو بل ماته د کویک بوکس آنلاین په نامه باندې اکاونټ هم پکار دی خو هغه ما سره نشته څه کوم رائټ کلیک کوم نیو انتخابوم دلته راځم ټایپ بیا سرویس انتخابوم لیکم چې کویک بوکس آنلاین ټریننګ او یونټ اف میزرمنټ ایچ اخلم ورته پرایس یو ته 5000 افغانۍ لیکم دیته او ټاکس کوډ کې نن ټاکس به اخلم اکاونټ کې څه چل کوم اکاونټ کې ټریننګ انکم انتخابوم او ډسکرپشن کې همدغه څه چې مې آیټم لیست کې نوم کلیکل هغه دلته کومه پیسټ کومه دغه نرسته اوکی کلیک کومه نو تاسو ګوري مختلف قسمه سرویس آیټم ما په کویک بوکس پروګرام کې په آیټم لیست کې اضافه کړو تاسو خپل بزنس ته وګورئ کم رقم سرویس چې تاسو هغه بزنس خلکو ته وړاندې کوي هغه به یو یو دانه تاسو په آیټم لیست کې څه کوي اضافه کوي په همدې شکل بعضی نور قسمه آیټمونه موږ سره هم شته په آیټم لیست کې ګوري زه رائټ کلیک کوم نیو انتخابوم ورپسې بل ټایپ چې دی هغه په نوم د انوینټری پارټ یادیږي انوینټری پارټ څه تور کې ګوري یو انوینټری پارټ دی یو انوینټری اسمبلی دی یو نن انوینټری پارټ انوینټری پارټ ټول هغه آیټمز چې موږ اخلو خپل په بزنس کې او دوباره خرڅو تاسو به هغه په انوینټری پارټ کې نیسئ ټول هغه آیټمز یا پروډکټس چې موږ اخلو او بیرته په مشتری باندې خرڅو هغه به تاسو انوینټری پارټ کې نیسئ انوینټری اسمبلی چې دا انوینټری اسمبلی د انوینټری پارت په اساس باندې کار کوي یعنی یو مکمل پیکیج د انوینټری ته انوینټری اسمبلی ویل کیږي لکه څنګه کچېری ګوري تاسو یو مکمل ډیسکټاپ کمپیوټر په نظر کې ونیسئ ډیسکټاپ کمپیوټر کې موږ سره کیبورډ شته ماوس شته مونیټور شته سی پی یو شته بیا په سی پی یو کې هارډ شته ریم شته دا ټول هر یو په نوم د انوینټری پارت یادیږي خو مکمل یو کمپیوټر چې شو دا به په نوم د انوینټری اسمبلی یادیږي اوس مثال په تور باندې کما سره لستنه کیبورډ او سی لستنه ماوس او سی لستنه مونیټور او سی لستنه سی پی یو سی دغه انوینټری پارت څخه ځکه کولای شم لستنه انوینټری اسمبلی جوړ کړم ځکه په یو ډیسکټاپ کمپیوټر کې ما سره یو سی پی یو یو مونیټور یو کیبورډ او یو د ماوس پکاريږي چې ما سره انوینټری پارت د هر یو انوینټری پارت لستنه موجود دي نو ځکه کولای شم چې لستنه انوینټری اسمبلی جوړ کړم دغه څخه په همدې شکل لن انوینټری پارت کچيري تاسو د سی یو آیټم ساخلې ځای شو د سی انوینټری اخلې چې هغه تاسو دې پر نه اخلې چې هغه دوباره تاسو ریسل کې خرڅ کې په کسٹمر باندې یعنی تاسو دوباره هغه په کسٹمر باندې نه خرڅوي نو هغه تاسو دې لپاره اخلي چې په خپل بزنس کې هغه یوز کوي یا د یو مشخص جواب لپاره یا په خپل بزنس کې هغه یوز کوي نو هغه به موږ تاسو په کویک بوکس پروګرام کې په نن انوینټری پارت کې نیسو پوه شئ په خبر باندې امدارنګ نور آیټمونه ما سره دې په دې نور بم خبرې کوو سکو راځو یو سودانې انوینټری پارت آیټمونه جوړو نو زه تم چې یو آیټم جوړوم ټایپ ان انوینټری پارت اخلم نو مور تصور کې د مثال په تور باندې زه په خپل بزنس کې چې دی کیبورډ مثلا ډیل کیبورډ دا اخلم او خرڅوم صحیح شو ډیل او غنروسته می کیبورډ ولیکو او په کټګوري کې څه لیکم یونټ اف میزرمنټ واحد اندازګیری بالکل د ای شخلو ځکه چې کیبورډ واحد اندازګیری یو دی یو کیبورډ په 200 300 300 روپے خلک خرڅي صحیح شو ډسکرپشن کې څه چل کوم امدا معلومات کاپی کوم دلته پیسټ کوم او په سیل انفورمیشن کې امدا معلومات ځ خپل څه کوم لیکم کچیر تاسو نه لیک خپل دا کاپی کیږي ګورې په دې معنی چې کله تاسو دا کیبورډ واغسته په کوم مشخصات هم واغسته اوس چې خرڅوي په کوم مشخصاتو باندې خرڅوي دا پرچیز انفورمیشن دی دا سیل انفورمیشن دی ځکه بعضی وخت کې د سکی یو کمپیوټر زیاتره ماته معلومات شته دي
بعض خلک چې د دوبۍ نه کمپیوټر راوړي مثلا هغه کې 4 جی بی ریم، په دې خاطر باندې چې مشتری علاقه من شي دا واخلي، هغه ته 4 جی بی ریم نور زیاتوي، 8 جی بی کوي، پوه شي په خبر من، خو یو 0 فیس پی اضافه کوي. نو که چیرې ستاسو چې دا کم جنس واغسته او بیرته خرڅوي، که چیرې تاسو څه تغییرات پکې راوړي په سیلس انفورمیشن کې هغه معلومات ولیکئ. که چیرې هم څه تغییرات نه راوړي، فقط دا کم معلومات پرچیز انفورمیشن کې تاسو لیکلي هماغه کاپي کې دلته ولیکئ. په خبره پوه شوئ؟ نو زه اوس څه کوم ورته چې دا دواړه معلومات یو شی دي، په همدغه معلوماتو ماغس او په همدغه مشخصاتو باندې زه دا بیرته خرڅوم. ښه، دا کمپیوټر تاسو ته پسو، دغه کیبورډ تاسو ته پسو تمام شو، زه په 200 افغانۍ مات تمام شو. صحیح ده. کله چې تاسو په کویک بوکس پروګرام کې یو انوینټری پارت آیټم جوړوي، په چارټ اف اکاؤنٹس کې یو اکاؤنٹ په نوم د کاسټ اف ګډ سولډ یا سی او جی اس، اټومیټیکلی دغه ټول آیټمونه چې دی انوینټری پارت آیټمونه دغه اکاؤنٹ سره لینک کیږي، او دغه هغه قیمتونه چې ټول په دغه کې مونږ ته خودل کیږي. مطلب مثلا ما په دغه میاشت کې د 1500 روپو انوینټری پارت واغسته، نو که چیرې دا تاسو قتل غواړي چې مونږ څومره انوینټری پارت اغستی، لاړ به شي چیرته ریپورت کې بلار شي پروفیټ اند لاس ته، پروفیټ اند لاس کې به تاسو کاسټ اف ګډ سولډ اکاؤنٹ وګوري، په هغه کې به ماته مکمل معلومات خي چې په دې میاشت کې مونږ څومره انوینټری پارت اغستی، د څومره پیسو په قیمت باندې مونږه انوینټری پارت اغستی دی. ځکه دا کاسټ اف ګډ سولډ چې دی دا د انکم سټیټمنټ مربوط کیږي، د ایکسپنس سره یوځای الته مونږ ته راځي. نو دا تیار لنګ شوی دی کې بګوتی نو وحیدا بم د سپری دی پریفر وینډر، کچيري تاسو دا یو مشخص وینډر څخه خلی غن نوم دلته ولیکي، او کني خالی پری د مشکل نشته دی، زور تم شي ضرورت نشته، دا دم د خالی، ځکه مونږ کې دی شي دا د لس 15 مختلف قسمه وینډران څخه واخلو، مشخص نوم ورته نشو انتخاب ولې دی. خو ته چې دی ما ته وښی دا تاسو په سو باندې خرڅوي، کچيري تاسو غواړئ چې مشخص قیمت تور کې، مثلا ما په 200 غسه په 250 خرڅوم، ویلې کې مشکل نشته، او کچيري ته وایي چې نه دا به زه هغه وخت کې تصمیم نیسم چې په سوې خرڅوم، بیا مې لیکي. او بل خبردار، کچيري تاسو دلته مشخص قیمت تور کړی، الته هم تاسو کولای شئ دا چینج کړئ، خبر نشته. ټاکس کوډ کې څه چل کوم، نن ټاکسبل انتخاب اوم، او په انکم اکاؤنٹ کې به تاسو چلو کوي، یو اکاؤنٹ په چارټ اف اکاؤنٹ کې به تاسو په نوم د سیلس یو اکاؤنٹ موجود وي، چې ټایپ انکم اوسې نومې سیلس اوسې، کچيري و خطر کنو تاسو بخپله دا جوړوي. کله چې تاسو یو انوینټری پارت اخلي او بیرته خرڅوي، دا چې مونږ دا خرڅو د دې د پاره باید په چارټ اف اکاؤنٹ کې مونږ سره یو اکاؤنٹ اوسې، ټایپ انکم اوسې نومې په نوم د سیلس اوسې، ځکه کله چې مونږ فروشات کوو دا فروشات باید ټول هغه سره لینک شي، او د میاشتې او د کال په اخر کې به مونږ کولای شو دقیق راپور ترلاسه کړو چې څومره سیلس مونږ د دې میاشتې په اخر کې یا د دې کال په اخر کې ترلاسه کړی یا کړیم دي. نو زه دلته ګورم چې د سیلس په نامه باندې کوم انکم اکاؤنٹ لرم که نه لرم، بالکل ما سره نشته، نشته څه چل کوم، یو بل انکم اکاؤنٹ جوړوم، راځم اډ نیو ته، نمبر ورته ورکوم 1500 او 1500، او نوم ورته ورکوم چې سیلس، داغه نه روسته سیو ان کلوز باندې کلیک کوم. نو تاسو وګورئ ما سره یو بل اکاؤنٹ جوړ شو په چارټ اف اکاؤنٹ کې په نوم د سیلس، ټایپ د انکم، او واحد پولی افغانۍ انتخاب شوی ده. داغه نه لاندې ګوري بعض نور معلومات دي، ما ته وی وروره ری آرډر پوینټ تاسو خپل مشخص کړئ، مینیمم او میکسیمم. زور تم چې کچيري زما په بزنس کې د دغه کیبورډ کوانټیټي مینیمم لس دانو ته ورسېدل، او میکسیمم شل دانو ته ورسېدل. کویک بوکس ته ماته میسج راکې چې وروره تا سره دغه ډیل کیبورډ چې دی کم شوی دی، او د خپل وینډر ته پرچیز آرډر وکړو، دا نور راو غواړه، او دغه نه وروسته آن هینډ ماته وایي چې وروره فعلاً تا سره په بزنس کې، ستا په بزنس کې دغه ډیل کیبورډ تا سره موجود دی شته که نشته دی. که چیرې تاسو دلته قیمه ولیکئ چې مثلا ما سره سل دانې دي، نو دغه سل دانی اخلي په دې کاسټ کې ضربي، او تاسو چې ټوټل ویلیو د دې کیبورډ چې تاسو سره موجود دی په بزنس کې څومره کیږي، او دا اټومیټیکلی په چارټ اف اکاؤنٹ کې مونږ سره یو اکاؤنٹ په نوم د انوینټری اسټ دا پیسې به الته ماته خي. که چیرې تاسو بیلنس شیټ تلاړ شئ، یعنی آن هینډ تاسو سره فلن سل دانی کیبورډ هم موجود دی، د دې هغه قیمت 1000 روپۍ به ماته د دغه انوینټری اسټ مقابل کې الته ماته خي. ماته وي ستاسو په بزنس کې فلن انوینټری اسټ د دوه پیسو په قیمت باندې موجود دي. نو زه څه چل کوم، دلته دا صفر کوم، تم بالکل ما سره نشته، ما تر اوسه ناغستې دي چې وای خرم دلته به ما سره ان هند بیا پیدا کیږي. داغه نو روسه څه چل کوم، بیا نیکس باندې کلیک کوم، دا ځل اوکی کلیک نه کوم، نیکس باندې کلیک کوم، په دې خاطر باندې غواړ نور انوینټری پارت هم جوړ کوم، بل ماوس په نامه باندې یو انوینټری پارت جوړوم.
صحیح شو ماوس مولی کو او یونٹ آف میزرمنٹ کی میں سوا غست ایچ انتخاب کو ڈسکرپشن کی مولی کو جی ڈیل ماوس پوچھ پا خبر باندی او سیل انفارمیشن کی مداولی کو قیمت کی مولی کو جی 200 روپے یعنی کاسٹ کی چی مات پا 200 روپے رازی خرصو میں پا 250 روپے اکاونٹون ہر سے انتخاب شیو تاسو پا دیکی گوتی نواہی دی مینیمم کی لس لکم او مکزیمم کی شل لکم اگر نروس تا بیا نیکس پا نکلک کوما بیا دا سپیلنگ چک سا کوما سپیلنگ چک چی دی مات وی دا گا ماوس چی تالی کلی دا سی نیز روتم چی دا سی ماوس چی دی زمان پا خیال بان دق دی داورتیم ریپلیس کد سارا نو دا اوس ریپلیس شو اغه نو روستا ما سره بل خالی ونډو راغله بل یو ائیټم جوړو ما انوینټری پارت ائیټم په نوم د چی شي په نوم د مونیټور ما سره مونیټور هم په کاري کې صحیح شو یونټ اف میزرمنټ سره چل کوم ایچ انتخابو ما ډسکرپشن کې لیکم چې ډیل بلک شپارس انچا مونیټور دا نو ته لیکو سیلز انفارمیشن کې هم دا لیکم ورته هم دا ما تمامیږي په 2500 روپے باندې او خرڅوم په 3500 روپے باندې مثال په تور باندې نو ظلم خونه د په کار خو خیر ما دا ولیکو او مینیمم کې زید دا لستان لیکم او مکسیمم کې دا زل 15 لستان لیکم پوښ په خبر باندې په همدې شکل باندې بیا نیکس کلیک کوم ګوري بعضی خلک د سې دي چې مثلا د لپ ټاپ او د سکرین هم خرڅي د لپ ټاپ کیبورډونه هم خرڅي بیټرایم خرڅي په خبره پوه شوي تاسو نو تاسو څه چل کوئ تاسو به ټول دلته مشخص کوئ په همدې شکل باندې صحیح ده نو زه مثلا د ډیل کمپنۍ مثلا د ډیل کمپنۍ څه چل کوم کیبورډونه هم خرڅوم موزونه هم خرڅوم هر څه خرڅوم زه څه چل کوم یو انوینټری پارت مین آیټم د ډیل په نام باندې جوړوم صحیح شوه کاسټ هیڅ یو سره نه لیکم ڈیل کمپنی پنا مامی یو مین آئیٹم جوڑ کو داغا نروس تبیا یونٹ آف میزرمنٹ چی شے اس نے انتخاب ہم نیکس پانے کلک کاؤ ما اس سے چل کاؤ ہم دے سب آئیٹم ہوں نسو دنے جوڑو مثلا پہ ڈیل کی زو سکرین ہم خرس ہو مائے اے ڈیل سکرین میں تولی کو پوش بھی دا سب آئیٹم دے چی جوڑو ما جا دے ڈیل کمپنی جوڑو ما بیا نیکس پانے کلک کاؤ ما بیا لیکم چی ڈیل او بیٹری میں تولی کلا ڈیل کمپیوٹر بیٹری دا ہم سب آئٹم دا شی جوڑو ما رازم دلتا دا ہم دا ڈیل کمپنی جوڑو ما پوچھ پا خبر باندے پا ہم دے شکل باندے ڈیل کیبورڈ ہے البتا دا لیپ ٹاپ پوچھ پا خبر باندے دا ہم سب آئٹم دا شی جوڑو ما رازم دا ڈیل کمپنی جوڑو ما بیا نیکس پانے کلک کاؤں اس سے چل کاؤں ما مختلف قسم بیٹریانی مختلف قسم کیبورڈونا مختلف ماڈل سکرینونا جس سے چل کاؤں پا دی ہر یو سب آئٹم کی نور اغا سب آئیٹمونو جوڑو ما مثلا زر ڈیل بیٹری چی دی مثلا لیکم چی ڈیل میں تو لیکو پینجا سیزدا بیٹری او دام سے چلو کو سب آئیٹم میں دا چی ونیو دا بیٹری مونیو خبر پوشوی یونٹ آف میزرمنٹ ایچ انتخاب ہو ما او ڈسکرپشن کی امداغ معلومات کا بکم دلتا پیسٹ کو ما سیل انفارمیشن کی امداغ معلومات لکم خدا تا سو پسو اخلی زورت امدامات تمامی گی پا دول سو روپی او خرسو میں پسو روپی پا پینزل سو روپی باندی اکاونٹون هر څه انتخاب شي هغه کې به تاسو ګوتې نه وهئ مینیمم کې لس لیکم او میکزیمم کې هم لس میکزیمم کې مثلا دیرش لیکم چې کله کم از کم لس ته ورسېده او میکزیمم دیرش ته ورسېده په انبوکس ماته میسج راکړئ بیا څه چل کوم بیا نیکس کلیک کوم بل یو ډیل بیټری جوړوم خو دا ماډل یې بدلوم دا ځل 15-20 لیکم ورته صحیح شو 15-20 مې ته ولیکو یونټ آف میزرمنټ مې ایچ انتخاب کو ډسکرپشن کې مې همدغه معلومات چلته لیکل دا مې کاپی کو دلته مې پیسټ کو او په همدې شکل دلته خپل راغې او پرایس کې لیکم 1500 روپۍ او مطلب خاص مونږ ته چې راځي او خرڅوي مونږ په 1500 بیا څه چل کوم نیکسټ کلیک کوم دا ځل څه چل کوم داغه د پاره د کیبورډ د پاره څه کوم سو ماډل جوړوم مثلا مونږ سره سو ماډل یو دغه ډیل 15-20 چې دا مونږه سب آیټم د انتخاب نه کسه کوم دا کینسل کوم رازم دغه رائټ کلیک کوم ایډیټ کوم دا هم سب آیټم د سې انتخابوم د ډیل بیټری انتخابوم پوښ په خبر باندې ځکه چې هغه لاندې راشي بیا او دغه نروسته بیا چل کوم دا اوکی کوم بیا څه چل کوم رائټ کلیک کوم نیو انتخابوم نیو میچ انتخاب کو بیا انوینټری پارت جوړوم د چیش په نام باندې مثلا لیکم چې ډیل سکرین کوم سکرین دی ډاش لیکم 15-13 او همدغه معلومات اخلم څه چل کوم دا د کمپیوټر ماډل له 15-13 پوښ په خبر باندې یونټ اف میزرمنټ ایچ انتخابوم هغه معلومات دلته پیسټ کوم دلته خپل راځي قیمت لیکم چې مثلا دا مونته په 0 روپی راځي او دا خرڅوم په 1400 روپی باندې
په 100 روپۍ په 1400 روپۍ اکاونټونه ورته انتخاب کړي، دلته بس سیلس انتخاب کړي او دیز کې کاسټ اف ګډس سولډ خپل انتخابي، او دا به سب اکاونټ د شیش انتخابوي، دا به سب اکاونټ د کیبورډ انتخابوي، او بخې کیبورډ نه سکرین ځکه چې دا سکرین مربوط کیږي، ډل سکرین مې واغسه. بیا نیکس باندې مې کلیک وکړو، بل یو آیټم جوړوم، یعنی انوینټری پارټ آیټم جوړوم، دې ته نوم ورکوم چې شي نوم ورته ورکوم ډل سکرین 1520 یونټ آف میزرمنټ ایچ اخلم ورته، او همدا معلومات دلته م کاپي کوم پیسټ کوم او دلته خپل راځي. د دې قیمت لیکم چې دا ماته په 1.5 زر راځي او خرڅوم په 200 روپۍ باندې. بیا څه چل کوم، بیا نیکس باندې کلیک کوم، نیکس باندې ما کلیک وکړو، خو کچېرې ستاسو پام یې سبا آیټم انتخاب نکو نو دا وکې کوم، دا بیرته سبا آیټم انتخابوم، د بند رایټ کلیک کوم، دا ایډیټ کوم، ورته چې دا سبا آیټم د چی دی، دا سبا آیټم د ډل سکرین دی، اوکې مې کلیک کوم. په همدې شکل رایټ کلیک کوم، نیو انتخابوم، کیبورډونه نه دی جوړ کړی، انوینټری پارټ راځم، لیکم چې زه ډل کیبورډ په نامه باندې، ډل کیبورډ په نامه باندې یو بل آیټم جوړوم، صحیح شوه. او دا کم ماډل کیبورډ دی، دا کم ماډل کمپیوټر د 1520، سب آیټم چې انتخابوم ورته ډل کیبورډ انتخابوم، یونټ آف میزرمنټ ایچ اخلم ورته، پرچیز انفورمیشن دا لیکم، او ورته چې دا ماته راځي تقریبا په 1300 روپۍ او دا خرڅوم په 200 روپۍ باندې. په همدې شکل نیکس باندې کلیک کوم، ښه دلته سیلس اکاونټ مې نه دی انتخاب کړی، دا ورته انکم اکاونټ سیلس انتخابوم، او هغه وروسته نیکس باندې کلیک کوم. بیا څه چل کوم، یو بل آیټم جوړوم، دا ځل نوم ورته ورکوم 1516، او همدا مې بیا کاپي کو، وبخې همدا مې کنټرول سلیکټ مې کو، کنټرول سی کاپي مې کو، صحیح شوه. هغه وروسته څه چل کوم، دا سب اکاونټ سب آیټم د شیش انتخابوم، د کیبورډ انتخابوم، یونټ آف میزرمنټ ایچ اخلم، او معلومات دلته پیسټ کوم، دلته خپل راځي، او تم دا ماته په 1400 روپۍ راځي او خرڅوم فکس په 2000 افغانۍ باندې. په همدې شکل باندې څومره تاسو انوینټری پارچ په خپل بزنس کې لري هغه وسه کوي په کویک بوکس پروګرام کې بتا تاسو یو یو رسوي. اوس ګوري چې کله زه اوکی باندې کلیک وکم، ما سره تقریبا ډل کمپنۍ کې ډل بیټری دی، په خپل بزنس کې ډل کیبورډونه دي، ډل سکرینونه دي. په سکرین بیټری کې کوم ماډل دی، په کیبورډ کې کوم ماډل دی، او په سکرین کې کوم ماډل دی. و چې زه څومره دغه آیټمونه اخلمه هغه په دې اکاونټونو کې اضافه کیږي، او چې څومره خرڅوم هغه په دې اکاونټونو نه هجو نه اما سه مشخص کمیږي. نو په دې خاطر زه تاسو ته وایم چې هر شی تاسو اخلي کغه هغه آیټم سوسی او کغه خدمات سوسی چې تاسو خپل مشتری ته وړاندې کوي ټول به په کویک بوکس پروګرام کې یو په یو رسوي. تاسو ګوري دا ما یو مثال ورکه، کچې ستاسو کاروبار د کمپیوټر د پرزو خرڅول او اغستلو سي، کچې تاسو فارمیسي کې کار کوئ، دواخانه کې کار کوئ، دوا اخلي او بیرته خرڅوي، یا هم د فروشي لري، نو تاسو به په همدې شکل د هر یو کمپنۍ نوم اضافه کړئ دلته په کوئی بوکس پروګرام کې پایټم لیست کې، هغه په انوینټری پارت کې اخلي، او دا غلاندې به مثلا بل سب آیټم جوړ کړئ، صحیح شوه. مثلا پراستامول دی، پوښې په خبر باندې اما یو کمپنۍ کې مثلا پراستامول دی، د میډې ګولې دی، مثلا په همدې شکل باندې مختلف قسمه نور مشان د فشار ګولې دی، د په همدې شکل د زاندردي ګولې دی، هر شي چې هغه به یو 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 تاسو ټول رسوي کچې تاسو په فارمیسي کې کار کوئ. دا خو ما څه چلو کو د کمپیوټر د خریداري او فروشات مثال مته درک. نو دا موږ سره چې انوینټری پارت جوړول، انوینټری اسمبلی لکه مخکې چې ما تاسو ته ویلي، دا د انوینټری پارت په اساس باندې جوړیږي. نو زه چل کوم یو انوینټری اسمبلی آیټم جوړوم دلته په کویک بوکس پروګرام کې. نو راغلم انوینټری اسمبلی باندې مکلیک وکړو، نوم څه ورته ورکې، نوم زه ورته ورکوم چې مثلا پی فور سیستم، مثلا پی فور سیستم زه یو نوم ورته ورکوم. دیتا بعض کسان راځي چې ماته پینټم فور سیستم پکار دی، صحیح ده، یا زه لیکم چې ډل، صحیح شوه، کور آی 7 سیستم ډیسکټاپ سیستم په نامه باندې یو آیټ انوینټری اسمبلی جوړوم زه. ښه، یونټ آف میزرمنټ کې بیا ایچ اخلم دلته، کچېرې دا تاسو د یو مشخص وینډر څخه اخلي دا به انتخابوي، آی پرچیز دس اسمبلی آیټمز فروم ا وینډر، بیا تاسو به دغه وینډر معلومات هم دلته لیکي، زه تم چې نه دا زه خپله اسمبل کوم د انوینټری پارت څخه. ښه،
دلته بس چلو کې دا خاص د شیانو کې به اوس معلومات نه لیکي ځکه د ټول نمخ کې به تاسو راځي بل اف مټیریل به تاسو جوړوي چاله کدی کې کم کم شیان تاسو ته پکاريږي په دې کې زه تم چې وروره ما ته یو مونیټور پکاريږي او یو کیبورډ پکاريږي کیبورډ څه شو ډل کیبورډ شو پکې پم دې شکل باندې بل ماوس پکاريږي ما ته او بل چی پکاريږي مونیټور پکاري هغه سی پی یو پکاريږي سی پی یو دلته نشته کنه څه چل کوم راځم اډ نیو باندې کلیک کوم انوینټری پارت اخلم دلته نو مور کوم سی پی یو کور آی 7 سی پی یو دا مور ته ولیکلا یونټ اف میزرمنټ کې ایچ اخلم ډسکرپشن کې ټول ډسکرپشن ولیک مثلا 2 جی بی ریم د سمره هارد ډیسک په دې کې زه صرف دا کاپی کوم دلته پیسټ کوم او کاست کې زلیکم چې دا ماته په 2500 روپۍ راځي او خرڅو مې دا په 3000 روپۍ باندې دلته اکاونټ خپل انتخاب شو دلته به تاسو سیلز په نامو اکاونټ انتخابوي انکم اکاونټ به انتخابوي پوه شئ په خبر باندې نور دا معلومات چې نه لیکم هغه نرسته اوکی باندې کلیک کوم دا سپلینګ چې کیسه کوم اگنور کوم او دا غن روس ته چې ګوري په دې کې یو دنه ماته مونیټور پکار شو یو ډل کیبورډ پکار شو یو ماوس پکار شو یو دنه سی پی یو پکار ده نو اوس هغه آیټمونه چې تاسو جوړ کړی دي دا غ قیمتو ته ګوري ماته وای چې ټوټل بل اف مټیریل ده سو کې 5000 سلور سلور یعنی دا غ سی پی یو ماته تمامېږي په 100 روپۍ باندې 5000 سلور سلور روپۍ باندې خا دا چې ته 5000 سلور سلور تمامېږي په 100 خرڅه دا ورته چې په 1000 روپۍ باندې خرڅوم دا یو مکمل سیستم ټاکسیبل له تم چنان نن ټاکسیبل دی ډسکرپشن کې ولیکل چې دې کې چې چې پکاري مثلا دې کې دس ډیسک ټاپ سیستم انکلودز یا انکلود چې شه اول کې لیکم تم چې ډل ډل کیبورډ دویم لیکم چې ډل ماوس او دریم لیکم تم چې کور آی 7 کور i7 cpu او سلورم لیکما ډل بلک شپارس انچا مونیټور دا مې تولیک او دلته پتا سو ماخه بیا سیلز انکم اکاونټ انتخاب کړئ صحیح شو سیلز مې انتخاب کړئ اغه نروسته بس چلو کوي دغه میکسیمم مینیمم د شان کې کوتي نو هو اوکی باندې ز کلیک کوم چې کله ما اوکی کلیک کوم تاسو ګورئ یو ما سره بل آیټم په آیټم لیست کې اضافه شو چې نو مې د ډل کور آی 7 ډیسکټاپ سیستم او دای ډیسکریپشن دی او د آیټم ټایپ چې د انوینټری اسمبلی دی او د سیلز اکاونټ سره شې شوی دی لینک شوی دی او مکمل قیمت سو دی 1000 افغانۍ دی په دې شکل تاسو په کوئک بوکس پروګرام کې خپل ټول انوینټری پارت سرویس آیټمز او انوینټری اسمبلی څخه وي جوړوي نن انوینټری پارت کوم تاسو ته ویل چې کوم شیان تاسو اخلي او هغه د بزنس یوز لپاره تاسو په بزنس کې خپل استعمالوي یعنی مطلب دا چې یو شی اخلي او تاسو په بزنس کې استعمالوي او هغه دوباره تاسو دغه خرڅول تصمیم نه لري نو هغه به تاسو په انوینټری پارت کې نه استعمالوي که انوینټری پارت کې تاسو درج کوي کاغذ تاسو فرنیچري کاغذ تاسو مثلا پکای وسی کاغذ مثلا ال سی ڈی وسی ک مونیټور وسی ک پروجیکټور وسی هغه ټول تاسو په دې کې دلته درج کوي نو دا زمنګ د نن ورځې درس